ستانه پس خوې ویخي حالات خراب دي تا پسې د یو سړی حالات خراب دي اے ری بار الگ په حال می یار خبر کړه اے ری بار الگ په حال می یار خبر کړه که تپوس ل می راضی حالات خراب دي سغمونا سدردونا سیادونا سغمونا سدردونا سیادونا بس تیریگی زندگی حالات خراب دی ستا دتلونا پس دجون مزمی نشتا ستا دتلونا پس دجون مزمی نشتا ستا غمونا مزلخ خوری حالات خراب دی ننمی بیا دچا یادونا ملمان دی نن می بیا د چا یادونه ملمانه دی د زل زلخم می چیړی حالات خراب دی ستا په سر باندې لالی د کور خلق ستا په سر باندې لالی د کور خلق په غورونه راکوي حالات خراب دی اے پرمانه هغه هم خوشاله نه ده اے پرمانه هغه هم خوشاله نه ده ژوند په اور کې تیروي حالات خراب دی ستا نه پس خوې بیخي حالات خراب دی تا پسې د یو سړی حالات خراب دي اے پرمانه هغه هم خوشاله نه ده ژوند په اور کې تیروي حالات خراب دي ژوند په اور کې تیروي حالات خراب دي.